السلام علیکم دوستانو، ویلکی کی چی حسنین خپل مور سره ملاو کړی شوی دی. هغه هلک چې خپل مور پلارې په ډزو باندې ویشتلی و، پلارې وژل شوی و او مور یې چې د هغه په هسپتال کې په ډېر سخت حالت کې وه. آیا هغه رښتیا خپل مور سره ملاو شوی دی او که نه، او مور یې په دې باره کې څه ویلي دي؟ آیا مور یې په هوش کې راغلي که نه؟ دغه ټول تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. قدرمنو او درنو دوستانو، حسنین هلک چې هغه د لویر دیر اوسېدونکی و، او څو ورځې وړاندې هغه خپل پلار په ډزو باندې په ډېر بېدردۍ سره ووژلو، او ورسره یې په مور باندې هم ډزې کړې وې چې هغه دا خبره کوله چې مور مې په خطایي کې لګېدلې ده، او هغه مور یې په ډېر سخت حالت کې هسپتال ته وړل شوې وه. د هغې په باره کې د هغې رور انټرویو ورکړې ده چې ویلې د هغې درې اپریشنې وشولې او درې واړه اپریشنې کامیابې شوې دي. هغوی په دې باندې ډېر زیات خوشحاله هم وو چې دغه درې واړې اپریشنې کامیابې شوې دي، او ویل کېږي چې هغه اوس کور ته راوړل شوې ده. خو بل اړخ ته داسې خبرونه په سوشل میډیا باندې چلېږي چې حسنین هغه هلک چې خپل پلار یې وژلی په مور باندې هم ډزې کړې وې، هغه هم خپل مور سره ملاو کړی شوی دی. نو قدرمنو، کله چې د حسنین نه پوښتنه وشوله چې تا ولې خپله مور باندې ډزې وکړلې، نو هغه ویل چې ما نه مور په خطایي کې لګېدلې ده، خو ویل یې چې زما پلار ټارګېټ و. د هغه نه دا پوښتنه هم وشوله چې ولې پلار دې ولې ویشتو، تا سره یې څه ظلم کولو؟ نو ده ویل چې بالکل ما سره به یې ظلمونه کول، په ما باندې زیاتې کولو، او زه به یې وهلم ټکولم، پلار به مې کور ته څه خرچ خوراک هم نه راوړلو، زما مور به یې هم وهله، زما ورونه به یې هم وهل. خو دا په خپلو خبرو کې دا هم وایي چې پلار مې را ده یو آیفون اخیستی و، یو یې را ده انډراید موبایل اخیستی و. نو د ده د خبرو نه معلومیږي چې پلار په ده باندې څومره مهربانه و. البته که دا یې یو څپېړه وهلې هم وي، نو هغه به صرف د دې دپاره وي چې ده ته سمه لاره وښيي، ده ته عقل وښيي. خو نن سبا دا تنکي ځوانان په دې قصو میسو باندې نه پوهېږي، دوی هر هغه کار کوي چې په کوم کور ته ظاهره پیدا ښکاري. اوس به د ده حالات ډېر ګډوډ وي. الله تعالی دې موږ تاسو ته داسې حالت نه وساتي، او په کار ده چې دا که هلک هم دی، خو ده ته یو داسې سزا ورکول په کار دي چې نور خلک د دې نه عبرت واخلي.